ویتامین نه وینو غمونه راکا آشنا پزړه باندې داغونه راکا تا ته اختیار دی یار څه چی کوي خیر دی په مخ باندې پړکونه راکا ستا د هجران لمبو مې زړه زخمي کړ بیا د بې معافي سکمه شراب لاس کې جامونه راکا د مرګ په وخت کې پرې کپن ګنډمه یو څو د زلفو نه تارونه راکا زه خو د یار یم چې دشمن خو دې نه یم خلاصه لاس کې دې لاسونه راکا وی ته یو سل ځلې خفه شوې ما یو سل ځلې په خلا کړې زه چې یو ځلې خفه شوم تا د ژوند لارې جدا کړې وی مصوره یو تصویر رانه تیار کړه زه به نښې در لېږم ته جوړ مې یار کړه سرې شونډې د طوطي په شان خبرې تورې زلفې په سپین مخ کتار کتار کړه وی دا تصویر چې کله یار مې مکمل شي رحمان بابا وی ما رحمان ورته په خپو کې ورګزار کړه وی لیلا بنګل کتابونه سکول ته نه ځي چا پرې کړي تاویزونه سکول ته نه ځي اې ملګرو نصیحت ورته لږ وکړئ ټولې ماتکل قلمونه سکول ته نه ځي او زه تنها خفه په دې یم اوس په بند شي دیدنونه سکول ته نه ځي وی د ګودر په غاړه ناستوم خلکو ویشتم په کاڼو یار مې چغې کړې ازار به درته وکړي ظالمانو لیونۍ دی وی ما ته هر څه هر څه وایه خو بس دې زړه ته مې څه مه وایه دا مې د جانان تشو غمونو له ساتلی دی بل شعر دی وی نه مې شي پیرزو د جهندم په سرو ورونو کې او رب دې یورپ جنکۍ ټولې مسلمانې کې